बेजाया तमन्ना न कभी इश्क में खुददार देश पकावी मेरा अनार इश्क में खुददार ज़मा जन्नत ज़मा दोज़ख ददा पवस्ती नदी ज़मा जन्नत ज़मा दोज़ख ददा पवस्ती नदी लोई मोहतसिब शता एहतिसाब मिदी मुलाना मोहतसिब शता एहतिसाब मिदी मुलाना करी इश्क में खुददार देश पकावे मैदाना چې د وخت جبر ته احساس ورکړي د خپلو وینو چې د وخت جبر له احساس ورکړي د خپلو وینو پوښتنې پیغلې د سنگار نور پاهینا عشق में खुददार پوښتنې پیغلې د سنگار نور پاهینا نه کوي عشق में خوددار دے سپکاوی میں دا انا نه کوي عشق में خوددار مرخیل صاحب مخ ډېر ښایسته وي خو خالونه ګورې هم ښکلي وي مخ ډېر ښایسته وي خو خالونه ګورې هم ښکلي وي چې سپوږمۍ وینو ولې ستوري بازلا نه کوي عشق में खुददार दे पकावे मेरा अना न कोई عشق में खुददार داد تسپو پرهیزګاران خو دومره گیچ توبه داد تسپو پرهیزګاران خو دومره گیچ توبه زاهد هغه دی چې په مینه کې ریا عشق में खुददार देश पकावे मेदा अना न कोई عشق में खुददार د یار رضا باندې رضا دی چې یې څه خوښوي د یار رضا باندې رضا دی چې یې څه خوښوي شاهي سنا غواړي شاهي زکا دعا نه کوي شاهي سنا غواړي شاهي زکا دعا نه کوي دا هوس نه دی ښکار بې ځایه تمنا نه کوي عشق में खुददार देश पकावे मेरा अना ظاهره دا تصویر د ریاضي ظاهره دا تصویر د ریاضي د 2 مایونو منځ خو حساب ته حاجت نه وای ادم صاحب زما د زړه په دنیا وګرځي اعلان وکړي زما د زړه په دنیا وګرځي اعلان وکړي هله چې چرته دی نتون مې د جانان وکړي زما د زړه په دنیا وګرځي اعلان وکړي
هله چې چرته دی لټون مې د جانان وکړي او تیر شوی وخت تیر شوی ژوند مې و بې مینې لکه نه وم پیدا تیر شوی ژوند مې و بې مینې لکه نه وم پیدا زه اوس پیدا شوم په وخت کې مې ځان وکړي اوس مې د خولې ټولې خبرې په دروغو بولئ اوس مې د خولې ټولې خبرې په دروغو بولئ بیا چې زه نه یم نو تاسو به دا چې د چا د لاسه مړه دي جنازې پرتې دي دا چې د چا د لاسه مړه دي اسیر صاحب دا چې د چا د لاسه مړه دي جنازې پرتې دي هغه مونږانو ته ګویا شو چې بیان دا چې د چا د لاسه مړه دي جنازې پرتې دي هغه مونږانو ته ګویا شو چې بیان د مور راوړی دی دا غم قیامت ته مه رسوئ د مور راوړی دی دا غم قیامت ته مه رسوئ روړ ته اوږه ښکته کړئ بس دی خپل تاوان وکړئ او تاسو چې ځمکه شئ سینې د بل قدم ته کېږدئ تاسو چې ځمکه شئ سینې د بل قدم ته کېږدئ هله به پورته شئ سفر به د اسمان جنګ له مو ډېر سرونه ورکړه نظرانه د امن جنګ له مو ډېر سرونه ورکړه نظرانه د امن فیض به ټپه د صلح وکړي یا قربان مختصر تسبیح کے دانوں پہ یہ گنتا رہا مختصر تسبیح کے دانوں پہ یہ گنتا رہا کس نے پی کس نے نہ پی کس کس کے آگے جامتا دا محمد اقبال مرحوم شعر دی وی دا خو یو حساب شو د الله سره دا خو یو حساب شو د الله سره څوک وایي په ذکر کې تسبیح دي ارشاد جی امن او دغه خبره وکړه نو څنګه کل راپورې دی ورونه دا پسو کل راپورې دی ورونه دا پسو شغلې اندامونه دا پسو راته وښیه ګناه چې تی قلار شمه را سره کوي جنګونه دا پسو که عوام که ملیشي پولیس پوځیان دي چې کوي دومره ظلمونه دا پسو د عزت خلک د کور نه در په در شو په غاړه هجرتونه دا پسو د عزت خلک د کور نه در په در شو په غاړه هجرتونه دا پسو کافر نه دي خپل ګرجمن ګران کړي زمونږ وران شول جوماتونه دا پسو بختیار ځان له غم د آخرت کړه د دنیا شو ټول غمونه دا پسو تر حد دوستان مې ډېرو د خفګان تپوس مې نشته دا پسر خیر نه په خپل ګناه خبر یم نه د دو په چل پوهېږم راته کور کلي زندان شو یو قیدي پکې اوسېږم بې ګناه مې درته بیایي د بیان تپوس مې نشته دا پسر خیر لګروان تپوس په ګولو د مشنانو ډېر عوام شو شهیدانو په بل طرف ته مو بچي مري ملیشې پولیس پوځیان په ګولو د مشنانو
عوام شو شهیدانو بل طرف ته مو بچی مري ملیشې پولیس فوجیان سرمایه مو ضایع کېږي د نقصان تپوس نشته دا پسې ریښې ریښې شو د ګریوان تپوس نشته په هر وخت کې خان آبادي پاکستان زموږ وطن دی خو هغه څوک زموږ دشمن دی چې دشمن د دې وطن دی په هر وخت کې خان آبادي پاکستان زموږ وطن دی خو هغه څوک زموږ دشمن دی چې دشمن د دې وطن دی چې بهر وم د هر چا وم د خزان تپوس نشته دا پس ریښې ریښې شو د ګریوان تپوس د بختیار ساده شعرونه چاته ازغي چاته ګلونه روغو زړونو ته مذاق دی د زخمي زړه ټکورونه د بختیار ساده شعرونه چاته ازغي او چاته ګلونه روغو زړونو ته مذاق دی د زخمي زړه ټکورونه چرګ حلال شي په کار راشي د انسان تپوس نشته دا پس ریښې ریښې شو د ګریوان دا یو غزل دی د وحشت او د دهشت په پوله پروت دی وحشت او د دهشت په پوله پروت دی محبت د نفرت په پوله پروت دی د وحشت او د دهشت په پوله پروت دی محبت د نفرت په پوله پروت دی او ما د خپل ځان څوک نه بیزار کړي ما د خپل ځان څوک نه بیزار کړي ای وایزه د جنت په پوله پروت دی ما د خپل ځان څوک نه بیزار کړي ای وایزه د جنت په پوله پروت دی ستا د سترګو مې کدي شراب نسکوي ستا د سترګو مې کدي شراب نسکوي په کثرت کې د وحدت په پوله پروت دی ستا د سترګو مې کدي شراب نسکوي په کثرت کې د وحدت په پوله پروت دی او نفرتونه قباحت کې مخکې ورک شي نفرتونه قباحت کې مخکې ورک شي زه د مینې محبت په پوله پروت یم نفرتونه قباحت کې مخکې ورک شي زه د مینې محبت په پوله پروت یم او دا شعر سلام دي ته نصیر صاحب ډالۍ وي او ده ته سپین مخونو سره لاسونه نه ماته وکړو سپین مخونو سره لاسونه نه ماته وکړې د مودو نه د حسرت په پوله پروت سپین مخونو سره لاسونه نه ماته وکړو د مودو نه د حسرت په پوله پروت یم او ما که پت خپلې پښتو سره پاللې اوس دا ولې د خلوت په پوله پروت اوس دا ولې د خلوت په پوله پروت یم ژوند مې ټول د بېوسۍ په اور کې تېر شو بیا هم زه د عقیدت په پروت یم ژوند مې ټول د بېوسۍ په اور کې تېر شو بیا هم زه د عقیدت په پروت یم ډېره مننه سب لها خطا یم در پسې ځه او پاتې نه کړم نیم غم در پسې ځه هر وخت تویوم نم در پسې ځه او غم د لیونۍ غم لیونۍ کړم ورپسې ځه هر چرته چې وي
زم ورپسې ده. او ټوله به یو بل او زهر به ضرور غم ورپسې ده. نور څه نشته دی. سترګو کې ګل کړلو کونډې د زوی مینه کې ښایست له نوی رنګ ورکړو خالي له تندي واخیستو سترګو کې ګل کړلو او ستا زلفو یو ځل په لار د ځان قافیه کړی ستا زلفو یو ځل په لار د ځان قافیه کړی وم ما د شعر په ژرنده د خپل فکر جوهر دل کړلو دا په کوم ادا دی زما سوی ګوګل کړل دا په کوم ادا دی زما سوی ګوګل خپل کړلو ور په مړکول وایي که نه بیا دې زیاته راشه کیمرې به اوس امرجان زما سوی ګوګل خپل کړلو ور په مړکول غوښته ظالم تا نور بل کړلو مبالغه ده جی اے د پښتو ژبې ستا رحمان خوشحال حمزه امید اے د پښتو ژبې ستا رحمان خوشحال حمزه امید ګوره د اردو نه هم بهتر د تا